allá le harán gustando a Benchí y a Sumo el río. O el mago Chutiba de la Dream Nazi, que se le harán gustando a el Yuri Dinda. O el Margué Nazi, la Gadra Munirhan, y Nesa, el Capcha Plagú. O la Gadra Suma Telen, que es su Shiruna Bartolí. O la Nesa Margué, Pujtan el Nasti. El Yuri Dinda, pues ahora le puede ser el Suma en la Gapla Goma. O el Guru que nada ganado, y Chagata hasta Soya. Munirhan, Munirla la Senga, Chalía la Senga. ¿Vale, pues, qué fiesta o lo llaman la? Nada más de la canta, se ve. La canta es que se ve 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 que se بدي كي شايف كذا كتاسو خدي أبوها كتاسو كي ماله كي وور راكل كتاسو كونه كي نلقي بودم كتاسو كي خدي أبوها كتاسو كي وور راكل كتاسو كونه كي اسمه تللي كتاسو كي خدي أبوها كتاسو كم ماله كي وور راكل كتاسو بحوسين كي وبيا بني هسي كتير كتير جي جي ما تسي كده هو كنزل كده خلاك بكي كي بيوور نزل كذي نتابع دي جهسو كم كتاسو بوكو جستا فداقو كي وتر وشو نسي كتير كتير جي كنا تابا بوكي بتار وچو چې کله تا خطا کیږي زبر تار راکازم دا سی کټ دا نازیم دا یلا کوستا دا یا چارتو د جوتو نه ولارو دا بی چې تاسو کې خو ډیرو به ها کې تاسو کې مالا کې ورته ورو کې تاسو کې کونه کې په کونه بوزم کې تاسو کې کونه کې نل کې وی کې کونه کې سپته نه دا سی کټ کې دی ورو وای تا دا لا خړیا هغه کې په تار چولې او دې چې کې ما ګو کې تا نه کې ما کې ډیر کسر نه کې ډیر څه ویلې वीडियो नहीं है इसके यूट्यूब पे हमारा कहां पर नहीं आता हम लोग तो पसंद नहीं है ना अपने कभी पसंद मैं तो शर्माने की बात नहीं है मुझे पसंद नहीं है शर्माने की बात नहीं है ओए इसके लिए तो एक पिक्स लिया वो तो हां एक पिक्स तो इसके लिए होता है ले चिक क्या पेप्सी तो मैं नहीं गला खराब है प्रो लो गला खराब है तुम बोल रहे पेप्सी दे और जितने भी है मैं क्या कह रहा गला खराब है ना दीन ने भी पूछे कि तू ये शेवे ने भी नहीं मैंने इसने गोली खुद दी घर में ये तो मैं रो दे मत हमने जूस पिया वो शीर ने दे ओकर ना वो शीर ने सिक्सी सिक्सी शीर ने दे ओकर ये लेमन की दाव लेमन की दाव से गात होना ना कि सिक्सी जिन से तालुक सती दे वो अहदनियत सरा لکه مطلب یو پیغام لري کوم ماشین نه خو وی کرم ساکی د استاد شراب و زنه کو او اس وی کوش اصل د شراب نو منتل بغړي او او به ها شیرونه ورزی امیر مله دې غوښته نه راځي دې ورته نو خبره دې دی را یو سړیو هغه دکان نه لاړو سودا یې کولا ورغه مړ یو بل شي سودا یې کولا نو هغه دکاندار نه تیز لاړو او دسی ما چې تیز لاړو دکاندار ډیر وشر مې وچا کوم سره ورغله او چیرې جی چینی را کوي کې چینی ورکړې پیسې ته راخستې نه دي بلې دا سره چې کوم د به کور کې سوچ کړای دی او تاسو پس وړو کینګه کړو وړو راغله چې موږ وړو کینګه کړو دا در بیا ستوګي سره مدري پیسې ته نه دي ورته دا کیسه تلاړو به ټینګه ورته یاره یو مش پس چې نه وړو ټوډه ختم شي دا وړو ټوډي لا ورغه ټوډه ورکړې دا پیسې دي نه استي مړه بلې ورغه چې نه لږه ټوډه شي راکا مړه دکاندار دې خو دې له ګورا او خو دې له ګورا دې رسول له ګورا تیس غټې نه ناسي بس تک نه یار نکوږه شان دې کہاوت اسه نارو اس کو پښته وی او ویډیو کر رہے میں نے کہا کہ اپلوڈ کرو یہ بہت اچھی چکا ہے میں اپنی کوشش کر رہا ہوں میں اشیاء دے مردا ہوا چھوڑا دا پر خرے نہ جانے لگا ہوا ہے وہ ڈاکٹر یہ اجالے اپنے یاد میں اجالے اپنے یاد میں کہ ہمارے پاس رہنے دے واہ اجالے اپنے یاد میں کہ ہمارے پاس رہنے دے وہ تو جا رہا ہے کس کے لیے زندگی کی شان ہو جائے واہ دا شي کوم په کې راواله او تا دا تا په کې را ژوند زندگی دا وزم عمر کوم کوم لازم دا ریپی دی هم لا اسی کو راځي چې هاشم په کوم هاشم ته هاشم څنګه راواله تا زمو یو ورور دراغلی دی نه به راغلی هاشم خان
یو شپږ میاشتې شو یورپ ته نه راغلی دی ډېر په ګرما ګرما کې دی نو راځي هاشم صاحب نه تپوس کوه هاشم څه ووایه که نه یار د یورپ په باره کې خلکو ته څه ویل غواړې د یورپ د ژوند باره کې څه ووایه ژوند خلق و تلیر خوشحالی یه وی تسویل واری بس خلق اسی جون تبا بیش رازی مسافری تبا را دو برا دی مشر تا اتو لگی را اسپی نشو سو تن خاخ لی یه را جوڑشی تقریبا سا ددیدی چی دیلو اتسا والا اوالا زرمی بکنه پاکستانی لکه مطلب چی دی پاسانی صاحب کتاب بانی پاکستانی لنڈی صاحب کتاب بانی دری لکه روپیه گاڑی خرچی دی باتی شکر دی شکر چه خرچی مرچی و باسی نبیا با ایس نپاتی ایس نپاتی شکر دی الحمدلله بس وقت تیری شکر بس هر حال مانی شکر باسی خواهم تاغین علاوه په ژوند کې څه چینج نه چې یورپ ته راغلی په ژوند کې څه داسې بدلونی چې بدلونی نه چې په یورپ ته راغلی تکه پسړی دی خخت پرتی دی الحمدلله دومره غټه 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 نمنګ به ګور نه چې نمنګ ګور نه یا دی ور پنه یا دی غر پنه مېرمن دی وګه ما یو کری یا مسافر مشکل اسر دا روجه ده روجه مو تاسو نه لا لا تا کو بل ته کړه ډه ډه کول ته ول راځي یورپ ته چې چا قسمت را واستم چې دې راستم چې ما سوچو زه خو نن نشم کول وران دی افریقی له تلو کوم سالا پادری بونجو بوسوا هغه مې پرتلې و خسمارت پرسنالیټی دی ما د نړۍ کې لیوا احمد سره د سره ټول ملګری دوستان دي ژوند دې د تیریږي یاره چې چې ته خاله کې شپه بس راغلی او کې ریشه چې بل خدای پاک نو قسمت دې کړی هي بربادار کې به ګرځو چې اسکو ګورا زبرت دو خبرې وکړم هر هغه سړی چې وځي یورپ ته زمو یورپ کې ژوند جوړول غواړي دې د مور نه پاره ته پلار نه پاره ته ژوند هر هغه په ګونه پاره ته زندګۍ د هر هغه خبر محنت کی سباګي پټل کې نو هر څه په خپل خړو خړو خپل خړو وطن کې مرسته شته خو دې مهنت په دې کې کوي په بدل کې او ګورې ته تاسو سره باسط خان سره ملاوي السلام علیکم السلام علیکم نو باسط خان السلام علیکم باسط خان سره ملاوي باسط خان تو دې خلکو تاسو نن کوټ ورته اردو کې کیا بولو تیر تصویر لاله یورپ کې جون څنګه ویډیو دا یوټیوب کې ویډیو کوله ته کې راو کرا وسو یې شب خلبا انا خدای ما دا کسب په غره ویډیو ته ورسره طریقې چې کېږي ته ما وښه پیلې چې پرې شو زه دې هم کوم ایران نو زه ما ګرانو کشرانو مشران ته مې دا خواستي چې خپل بچي په خپل وطن کې کابلان او خو تعلیم ورته ورکړي او کوشش کوي چې خپل بچي ته نه مدري کوي کنه بیا به تاسو ځای او ویون ځای نو باقي په وطن کې را پیرو او په خیال سره پیوان الله السلام علیکم